موجوده ده روخانه ستوري او روخانه سپمۍ روخانه ستوري او روخانه سپمۍ د شپې په سیند کې وروانه سپمۍ زما هم زولې به د کلي میوه په ټولو جنو کې به ورانه سپمۍ د رور وادې د سپمۍ ګډېږي په سر یې ودروه آسمانه سپمۍ زاهده تنها بیبي ته خواست کوو چې راشي او د خپل کلام پیل وکړي زاهده تنها السلام علیکم ټولو ګرانو کشرانو مشرانو او په سټیج ناستو محترمو ته او ټولو دې بچنګیانو ته د زړه د تله مینه او خلوص پرزو کوم سلامونه قبول کړئ موږ ته ویلي شوو چې دا مشاعره د سپرلي انګازي دي په دغه کې د سپرلي په موضوع باندې به هم د سپرلي به پکې هم څېړل کېږي خو زپاړم چې یو نظم تاسو ته ویم او بیا به یو غزل خپل تاسو ته وړاندې کوم نو د سپرلي په موضوع باندې یو نظم دی ستاسو د غرونو خوا کې ستاسو د کلي په شا ستاسو د غرونو خوا کې ستاسو د کلي په شا د خوشبویو او د رنګونو باران راورېدلی که نه د هغه بڼ د ګورو ګورو ونو د یخ یخ سوري لاندې او د بلبلو چغار او د مرغو سندرې تا اورېدلې که نه ستاسو د غرونو خوا کې ستاسو د کلي په شا د هغې سیند په غاړه د غر په سر کږه ولاړ سپوږمۍ په چوپه خوله یې زما سلام ویلې که نه ستاسو د غرونو خوا کې ستاسو د کلي په شا په هغه لویو لویو ښایسته ښایسته دشتو کې غانټول راغلي که نه زما پیغام درله د ژوند د سپرلي په وینو سر ګلاب دروړي که نه زما پیغام درله د ژوند د سپرلي په وینو سر ګلاب دروړي که نه ماته ته ولې یاد شوې ماته ته ولې یاد شوې ستا به ضرور په زړه کې داسې یو سوال را پیدا کېږو ګله خو ستا د سوال نه مخکې زه خپل جواب درلیږم ماته ته ولې یاد شوې خو ستا به ضرور په زړه کې داسې یو سوال را پیدا کېږي ګله خو ستا د سوال نه مخکې زه خپل جواب درلیږم دلته سپرلي د شړشمي ګلونه وخندول دلته سپرلي د شړشمي ګلونه وخندول چې مست جنو په ولول کمسو کې په مټو مټو باندې ولګول هم مست جنو د اوربل په ټار کې په رنګینه مازیګر وزنګول واړه فطرت لکه د ناوې سینګار واړه فطرت لکه د ناوې سینګار کل کائنات ښایسته شو خو ولې پښتون لالیه زما ولې ای پښتون لالیه زما زما د زړه په سرلی تا ته ایثار دې راشه ژوند خپنیولې ولاړ تا ته ایثار دې راشه دا خو یو نظم او که اجازت وي نو یو غزل به هم تبصره وړاندې کړم چونکې تاسو زما نه مخکې ظفر واورېد نو ظاهره خبره هغه دغه حال وي وی اوس چې راغلی راځه د زړه د کوره مزه اوس چې راغلی راځه د زړه له کوره مزه او تنها راځه بیا به خفه یې له دې اوره مزه چې لاړې لاړې بېرته تللې کله بیا راغلې چې لاړې لاړې بېرته تللې کله بیا راغلې ما خو په چغو تا ته وی چې له دې شوره مزه تنها راځه بیا به خفه یې له دې اوره مزه راشه چې زه دې په دې خوږ زړګي پرهر کې کمه
راشه چې زید په دې خوږ زړګي پر هر کې کړم تا تک هر سوک هر سوای د پیغور رمزه او راشه او وایره چې خوا دې نور هم سړه شي راشه او وایره چې خوا دې نور هم سړه شي د بلتانه د خوشاله لټن ټکو رمزه او اوس می پاړ پاړ شونډو ته ګوره تماشه یې کوه اوس می پاړ پاړ شونډو ته ګوره تماشه یې کوه ما درته وی شم بسر توره د دې توره مزه اوس چې راغلی راځه د زړه له کوره مزه تنها راځه بیا به خفه یې له دې اوره مزه یو دوه شعرونه د نور وایم ځي وای صاحب ارشاد او که اجازه نه مینو نه برنه دا یو محترم نما لیکلو او سندرغاړي نارینه محترم مور هغه د پاره نو ځکه د دې ټکی په داسې چې هغه به لکه نارینه چې وي عشق می روزګار کما د مینې جادوګر کا عشق میں روزگار کما دینے جادوگر کا چپلے بنو لے منو یو سمندر کا چپلے بنو لے منو یو سمندر کا او زبے لتا سے مستا مین کی جوندن دے تک پخت نئے گلے یاد ہم پختن دے جو پرسر گرد کنا ماد نوکر کا عشق میں روزگار کما دینے جادوگر کا چپ لے بنو یو سمندر کا حوض باتو بگار نشم استاد الفتو نونا تاب کرم را پٹا دا ازل دا قسمت نونا ٹھول بدر نجار شم علما دخل دل بر کا راش چتا نوین ما دالا سنگ غم دی گی پا می مریش ستا پسا کی زمادم دی یا محبوب ماد دی بہیر نرا بہر کا چپ لے منو یو سمندر کا او نورن تنہا بغیر لتا نگزارا نشی مگور گل رنگی پلے مکھ دکھارا نشی پٹ می کپ سترگو کی را پوری دزڑ بر کا پلے ونو لے ونو یو سمندر کا دا